عبدالله بن مبارک رحمه الله دا یو ډېر جلیل القدر او فقیه صحابي دی، تابعي دی. د امام ابو حنیفه رحمه الله هم عصر هم دی. دا سړی ډېر عالي بزرګ سړی تېر سوی او په فقه کې مثال نه لري، دومره ماشاءالله فقیه سړی تېر سوی. لیکن مخکې دی عالم نه و، مخکې دی یو کاروباري و، غټ تاجر و، غټ غټ باغونه یې درلود. د ده چې به کله د باغ سیزن راغلی، د سیبانو باغ یې درلودی، چې کله به پوخ سو بیا به د اجازه وکړه چې راځي یوه میاشت 40 ورځې پوره د ده په باغ کې به بنډارونه کېدل. خلک به میوې وخوړل، دیګونه به هم باندې وه، او بیا به وروسته سروز شروع سو. چا به دا دوتار اول، چا به تالي ټکول، چا به څه شي، بس ټوله شپه به په دې تېره. خلک به پر امات وایي او رش کش و څه شي دی. د عبدالله بن مبارک باغ رسېدلی. یو وخت دی باغ ته تللې، هلته ناست، کله چې خوراک او څښاک وسو، محفل او بانډار ګرم سو، سازونه شروع سو، سروزونه شروع سول. په دا وخت کې هغه سروز، هغه دوتاره موږ تاسو ورته وایو، دا دی داسې زنګوي بیده سو، یو دم راکښېنه سي. چې راکښېنه سي بانډار شروع دی، دی خپل دوتاره داسې زنګوي، داسې لاس به وي، هغه آواز نه باسي. بیا اوس بیا په دې کې بیا د دې د جوړولو یو سړی هم ناست وی، ته دا جوړه کړه دا څه په څه، هغه چې جوړه کړه بیا یې وویل نه. اخر چې درېیم څلورم ځل یې وویلل، دوتاره نه وایي، د قرآن آیات ځینې راووتې. د دغه شي څخه د قرآن آیات راووتې. الم یأن الذین ان تخشع قلوبهم لذکر الله وما نزل من الحق. دا الفاظ آیا هغه وخت نه دی رانږدې سوی چې د بندګانو زړونه د الله د خوف څخه وبېرېږي او حق ته تسلیم سي. حق څه شو؟ دین قرآن. عبدالله بن مبارک بیا وټکو، بیا د آیات وایي، بیا د آیات وایي. اخر پر زړه حالات به داسې برای د سترګو اوښکې داسې، یا الله الآن قد آن، رانږدې سي الله، بس ما ته هدایت وکړه. ځای پر ځای باندې خلک پسې واخلي چې چابک ځي، بیا زما باغ ته رانسي. باغونه یې صدقه کړه، دولت یې صدقه کړي، روان سو د علم په طلب سي. الله سبحانه وتعالی دومره عظیم شخصیت ځینې جوړ کړي، دومره عظیم شخصیت ځینې جوړ کړي. هارون الرشید باچا دا یو غټ باچا تېر سوی، وایي یو ماښام دی په خپل محل کې د خپل بچیانو سره ناست و، یو دم غوغا سو، شور سو. هارون الرشید باچا چابک کړ کنار خلاص، شور زیات، یوې کته شی نه معلومېد. پوجان تیال وکړي چې هلې راسه ورسه دا څه کیسه ده، یو دښمن رالي پر موږ باندې حمله وکړه، که یو کودتا را باندې کوي، څه بدل. هغه خلک چې ولاړه ویې کتل بېرته راله، ول باچا یې سلامت هېڅ شی نه و. هغه یو بزرګ عظیم سړی راغلی و، عبدالله بن مبارک. د ده استقبال ته خلک وتلي وو، په دومره اندازه یې خلک استقبال ته وتلي وو. په دا حالت کې ده وترچل، نژه یې وکړي، دا الحمدلله ویل، دا خلکو په جواب کې یرحمک الله ویل، دغه د یرحمک الله اوازونه ده نه ورسېده چې د هارون الرشید محل ته راورسېد. باره ویل دا ښځې دې ته پیغور وکړي، ول تو ما زه باچهي کوم. باچهي خو دغه ده چې د خلکو پر زړونو باندې کوي، چې نه باچا دی، نه پوج دی، نه سلطنت لري. د ده استقبال ته دومره خلک راوځي چې د ده د ترچي په عوض کې یرحمک الله وایي، او ته دته بیرېږي چې خلک راله دښمن را وکړي، که کودتا را باندې وکړي. دغه ته اصل باچهي وایي. دا عبدالله بن مبارک د ده مبارک راځي، دی وایي وایي زما دې په خدای قسم یې مخکې زه ډېر بېچینه او بېسکونه وم، هېڅ سکون مې نه درلود. ولې زما ناسته پاسه د پیډارانو سره، غټ غټ پیډارانو سره به زه ناست وم، پیسهدار سره، منصب والا سره. هغه چې به رالي چې ولا دغه آس نه دی، دا مې په نه په دون علاقه رالي، دا کیزه یې په دومره، په هغه وخت خو نو موټران نه و، دا شی نه و، دغه آس دا کیزه یې په دون علاقه، دا جامه وینې دا مې په دون رالي، دا لکه دا اوس زموږ تجاران اوس هم دغه کوي. ولې زما په زړه کې مې سره وه چې زه به بله هفته چې موږ دلته سره جمع کېږو، ما به دی آس رانیولی چې د دوی د ټولو آسان بهتر وي. په دغه جوش کې به وم سم، چېرې پیدا کړم، په دې پسې ما پیسې خرڅولې، ځان مې ستړی کوي. دا بله جمعه ته به ما دی آس و کیزه پیدا کړي چې په ټولو کې به نه، بیا به هغوی دغه رقم. دا کله چې ما دنیا پرېښول، الله ته تسلیم سم، د خدای دین مې په مخه واخیستې، زما دې په خدای قسم یې که په ټوله زندګي کې د دې یوې ورځې راحت ما لیدلی چې دا اوس څومره راحت الله ماته راکړی. راحت، سکون، دا د الله په دین کې، دا په بل شي کې نه دی.